انساني جذبه او انساني خدمت هغه فطرتي عکس ترجمانی کوي چې انسان د بل انسان خدمت او د انسانیت فرض څنګه او په کومه طریقه پوره کوي. ولې دغه جذبه په ډیرو کمو خلکو کې وي؟ د انساني خیر ښېګڼې په نامه خو دا وخت نړۍ پاکستان او خیبر پښتونخوا د نور برق په شان پېښور کې هم ډېرې ادارې تش په نامه کار کوي. ولې دغه ادارې هغه شان په نظر نه راځي څرنګه چې په هنګامي حالاتو کې یو انسان د بل انسان خدمت په کومه طریقه کولی شي؟ د پېښور رشید ګړی بې وسه کورنۍ سره تعلق لرونکی شاکر الله بې د څه وسیلو د انسانانو خدمت کوي او همدغه خدمت یې د خپل ژوند یو مهم مشن ګرځولی دی. شاکر الله نه شپه پېژني او نه ورځ. ولې د خپلې خوارۍ مزدورۍ برخه یې هم د خیر ښېګڼې لپاره وقف کړې ده او دغه ځوان د مختلفو بمي چاودنو او نورو هنګامي حالاتو په وخت خلکو څومره خدمت کړی او په دومره کمو وسیلو کې یې هم چا ته لاس نه دی نیولی او دغه مشن یې لکه د وړاندې په شان نن هم روان ساتلی دی. داسې دوران هم راغلی دی چې زه د کار نه مالکانو چوټي کړی مې داسې اکثر ټلیفون ما ته راشي چې لانکي ځای کې دماکه وشوه. نو بیا زه دوه ورځې چې دی کار ته هم نه راځم او ډېرو مالکانو زه داسې د کار نه چوټي کړی مې. د دغه سیمې خلک دغه خواریکښ او په انساني خدماتو مین سره څومره مینه ساتي؟ او انتهایي غریب سړی دی، مزدور کار دی، خو چرته چې د خیر او ښېګڼې کار وي که نه نو بد ځان رسوي که په مالک او که په مطلب دا دې دماکه وشي نو خپل کار روزګار خپله دیاړي په ځای پرېږدي او منډه چې د ملک او قوم خدمت دپاره جي بعضې هم تا کار په ځای پرېږدي لاړ شي. بعضې کار داسې د مونږ د ودونو مدونو کار وي دران کار خلک واده ماده دپاره زیات تر کوي. بس په دې وجه دی مونږ کار نه لاړ شي، کار زموږ د درې ورځې لیټ هم شي. بعضې مالکان مونږ کار نه مباسي. شاکر الله غواړي چې لکه د خپلو ماشومانو او خپلو مشرانو په شان د نورو خدمت هم د یو مشن په توګه مخ وړاندې بوځي. تقریبا دې ټایمو پورې ما یو 800 مړي داسې سنبال کړي چې هغې نه سرجیکل ډاکتران هم په ایمرجنسي کې لاندې تښتېدلي دي، یعنې هغه د نه کتو وي. نو زه خپله لنه ما ته الله دا اړه دومره سخت کړی دی. زه دا هم زموږ یو مسلمان ورور دی، دې که په داسې حالت کې خپل کور ته لیړو او که دا خپلو خویندو میندو وکتو، یعنې زموږ خویندو میندو دا وکتو، نو د هغې دا اړه به خدای مه کپړه کوچ وي. دغه بې وسه ځوان نه د این جي او جوړولو خواهش لري او نه د خپل انساني خدمت په بدل کې چا نه د فنډ ترلاسه کولو غوښتنه کوي، بلکې حکومتي ادارو او د خیر ښېګڼې ادارو نه یوازې دا پوښتنه کوي چې د انساني خیر ښېګڼې او هنګامي حالاتو کې د مرستې په نامه اربونه روپۍ فنډ یې د تشو فایلونو ډکولو په ځای په حقیقي معنو کې په کار راوستی شي. شاکر الله د پېښور ښار رشید ګړی هغه بې وسه او خواریکښه طبقې سره تعلق ساتي. څوک چې د وړوکوالي راهیسې تر اوسه پورې د خیر ښېګڼې او دې سره سره په هنګامي حالاتو کې د ولس خدمت خپل مشن ګڼي. کیمرامین محمد آصف قادری سره سراج عارف، خیبر نیوز، پېښور.